افغانانو باندې د ایران د ظلمونو دوام، ایران یو افغان وګړی اعدام کړ. وروسته له هغه چې ایران سلګونه افغانانو باندې ظلم وکړ او زرګونه نور یې په زوره له هېواده وویستل. اوس تازه خبر دا دی چې د حال وش په نوم خبري ویبپاڼې خبر ورکړی چې د قم په زندان کې یو افغان محمد حسین علیزاده اعدام شو. علیزاده په 1996 کال چې کله 14 کلن و په دې تور نیول شوی و چې یو تن یې په چاقو وژلی دی. د راپورونو له مخې دې هلک پخوا ویلي و چې په وهلو ټکولو او په زوره له ده اعتراف اخیستی. چاقو د ده نه و او کله چې جګړه کې دا د شراب خوړلی و. په تیرو 3 لسیزو کې د ماشومانو او یا په 100 کې اعدامونه په ایران کې پلی شوي دي. بلخوا ایران وایي افغانستان کې داسې دولت نشته چې د اوبو موضوع ته سمه کتنه وکړي. د ایران د چاپیریال ساتنې ادارې مشر علي سلجاقا یو ځل بیا ویلي چې هېواد یې له ګاونډي افغانستانه د هلمند له سینده د اوبو خپل حقابه په بشپړ ډول نه ده ترلاسه کړي. هغه ویلي افغانستان کې داسې یو واکمني نشته چې د حقابې موضوع ته په سمه توګه وګوري. علي سلجاقا وایي افغانستان اعلان کړی و چې له ایران سره به د اوبو د شته تړون له مخې چلند کوي، خو دا څه یوازې د خبرو تر بریده دي او په عمل کې هیڅ ګام نه پورته کیږي. هغه تهران کې د یوې خبري غونډې پر مهال وویل په دې تړاو ایران بله چاره نه لري پرته له دې چې له نړیوالو ظرفیتونو کار واخیستل شي. نو د ایران د بهرنیو چارو وزارت او د چاپیریالي چوپړونو اداره به دې برخه کې لاس په کار کیږي. بلخوا یو شمېر افغانان وایي تر څو چې طالبانو ملي او نړیوال مشروعیت ترلاسه کړی نه وي، نو د هېواد په لویو مسایلو د پرېکړې حق نه لري او که کومه معامله هم وکړي افغانانو ته د منلو نه دي.